یالله خیر یالله خیر یالله خیر. لکه سمی ته بچې او زه بچم خو زه ستا خواله درتلمه. زه شکر دی چې بچې او زما خواته دې سجل کو چې راتلې. لکه زه د حج په سلسله کې ستا خواله درتلمه. بېغمه شه پاسپورټ مې درله راغستی دی زما سره پروت دی او داخله او هر څه درله اوس په دې ساعت باندې کوم. نه په دې سلسله کې خو زه ستا خواله درتلمه چې ماله د حج داخله ونه کړي. لکه سمی دا ته څنګه خبرې کوې؟ حج خو په موږ ټولو مسلمانانو باندې فرض دی ولې تا ښه پلاټ موندی دی کو ډېرې منافع والا ځکه د حج دا داخله کینسلی. نه د پلاټ خوړو سوال نه پیدا کېږي او که ته ځان په خبره پوه کړې که نه نو داسې چلو. السلام علیکم عمران بھائی. وعلیکم السلام. یاره عمران ما خو حج ته داخله کړې وه نو ما وی یاره ورېږه دوی ته به ورښکاره شم او د سویټس مې تاسو له راوړو خو هلکه ډېر زیات خوږ خوشبو باندې کې روان د غوښې لګي. زما په خیال نن تاسو غوښه پخ کړله ورشه لږه غوښه دې راواله او چې یو ځای کېنو چې شریکه ډوډۍ وخورو. صحیح ده؟ یاره جي زما غوښه دې راوړمه. لکه دا غوښه هغه له مه راخله. ولې؟ بس ته راځه. عمرانه ولې تا خو ځان سره روټۍ او سالن رانهوړو خیر خو دی؟ یاره جي دا غوښه زما لپاره حلاله ده او ستا دپاره حرامه ده. دا غوښه مې ځکه راوانغسته. لکه عمرانه دا ته څنګه خبره کې؟ زما خو دا ډېر غټ خواهش دی چې زه د یو غریب بهي سره کښېنم د هغه سره په دسترخوان باندې کو د هغه سړی یې کو تودی هغه چې زه وخورم نو زما زړه ته ډېر زیات سکون میلاویږي. یاره جي 5 ورځې وشوې چې زموږ کار د رزق درک نه لګي نو زه بهر ووتم یو مردار څاروی مې ومونده د هغه نه مې پتون کټ کو کور ته مې راوړو نو هغه مونږ پخ کړ دی. هغه زموږ دپاره حلال دی او ستاسو دپاره حرام دی. هلکه تا خو څه عجیبه غوندې کې خبره وکړه چې دا څاروی زما دپاره څنګه حرام دی او ستا دپاره حلال څنګه دی؟ یاره جي ما دا چا نه اورېدلي وو چې ته کله لږ د لاسه هلاک کېږې بقدر ضرورت ته مردار څاروی خوړلی شې ځکه چې هغه ستا دپاره حلال دی. نو اوس دا څاروی زموږ دپاره حلال دی ستا دپاره حرام دی. لکه دا دې څه خبره وکړه یا لکه زما رور بهي ته او ستا په کور کې لکه د 5-6 ورځو د راسې د خوراک هېڅ چیز نشته دی. دا خو زما دپاره ډېر د افسوس خبره ده چې زه په دې کې حج له روان یم. بس ما د نن نه خپله فیصله کینسل کړه زه د حج نه پاتې شوم او انشاءالله زه ورځم او د سړي سره خبره کوم چې څومره پیسې هغه راکړم او په دې خپلو خپلوانو په دې غریبانانو چاته چې ضرورتمند کسان هغوی باندې به زه انشاءالله دا پیسې تقسیموم. بس زه ورځم او ته داسې چل وکړه که نه ته کښېنه زه لږ ساعت وروسته ستاسو پام راځم. صحیح ده چې زه السلام علیکم. ښه نو چې دا خبره ده نو دا دې واخله پاسپورټ او دا دې خپلې پیسې واخله. توحید بھائی د دې نه مخکې ما 2 حجونه کړلي دا زما درېیم ځل و خو ما دا فیصله وکړه چې زموږ په چم ګاونډ کې زموږ په خپلو خپلوانو کې ډېر زیات غریبانان دي هغوی ته د دې پیسو ډېر زیات سخت ضرورت دی. نو ما دا ځل دا فیصله وکړه چې دا روپۍ چې دي دا به ټولې زه په هغوی باندې تقسیموم او ستا ډېره مهرباني قدرمند شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. هسې واسطه ما یو فیصله کړله داسې چل مې وکړو چې زه حج ته تلم نو د حج داخله ما کینسل کړه. ما ویل چې یاره که د پیسې چې دي هغه په غریبانانو خلکو باندې تقسیم کړم. نو ستا څه خوښه ده؟ یاره سمي بھائی دا دې ډېر زیات غټ کار کو چې د غریبانو لږ روپۍ ورکړې چې ته دغه د حج لاړ شې او زر سجدې ولګې که نه او دلته ضرورتمند سړي له یو مونه ډوډۍ ورکړې نو د هغې ثواب دې زیات دی. هلکه دا خبره ده بلکل صحیح وکړه یار چې به د غریبانو د پیسې زه تقسیم کړم زما زړه ته یو سکون راځي. اوس ته نن نفس به زه داسې چل کوم که نه چې زما سره څه مال حال نو زه به ټول راغلم او د الله تعالی په مخلوق باندې به یې لګوم ځکه چې په دې کې ډېر زیات غټ ثواب دی. کتونکو دا یو اصلاحي ویډیو و په دې کې زموږ مین مقصد دا و چې یاره ستاسو په چر پیچل کې په چم ګاونډ کې په خپلو خپلوانو کې داسې کسان او ډېر ضرورتمند یې مهرباني دا کوئ د هغوی تاسو سپورټ کوئ. کتونکو که دا ویډیو خو خوښه شوې وي نو زیات نه زیات شیر کړئ زموږ پیج فالو کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. د الله په امان.